به نام حق و به یاد فقرا کمک که توضیح میکنیم از آقای سید هادی محمدی است که از استرالیا 57500 افغانی روان کرده بود. 58000 حساب میکنیم. در مرست چویشو دی شاغل سید هادی محمدی ده چی در استرالیا نه و 15500 افغانی لیجلی و چی اتا 500 افغانی شمیر. هموطنان عزیز، بر اساس یک ویدیو قضاوت نکنید. بعضی یک ویدیو را میبیند فوراً میگوید شما به یک قوم، به یک مذهب، به یک زبان، به یک تنظیم، به یک منطقه کمک میکنید. اگر ویدیوی کمک های من را در طی 11 سال از پول شما وطن دوستان و 16 سال از پول وزارت و وکالت ببینید، متوجه میشوید که هیچ فرقی بین انسان ها در قلب من نیست. هر کدامشان مخلوق خالق است. اگر ما خالق دوست داشته باشیم باید مخلوقشان هم دوست داشته باشیم. خون همه انسان ها یکسان و یک رنگ است و این بزرگترین نشانه انسانیت است. دلیل اساسی انتشارش این است که شفافیت و حسابدهی باشد. کسایی که پول روان میکنند مطمئن شوند که پولشان توزیع شده، با امانتشان خیانت نشده، چون میلیون ها افغانی آمد متاسفانه در جیب 4 تا دزد رفت. از طرف دیگر این ویدیوهای توزیع کمک ها دیگر هموطنان ما را تشویق میکند، ترغیب میکند، مطمئن میسازد که کمک روان کنند. بسیار افغان هاست که دلشان میسوزد به مردمشان و میخواهند که کمک روان کنند، اما تجربه ایشان متاسفانه و همچنین فضایی که در افغانستان است نشان میدهد که اعتماد نیست. میگوید به کی روان کنیم که پول ما را در جیب خود نزند و حیف میل نکند. وقتی این ویدیوها را میبینند مطمئن میشوند از کسی به امانت خیانت نمیکند. از پول وزارت و وکالت خود هم سالهاست که کمک میکند. به خاطر این است که من از شما هموطنان میخواهیم که در این کار خیر سهم بگیرید. سهم گرفتن کمک روان کردن است، پول روان کردن است و همچنین سهم گرفتن شیار کردن است. اطلاع رسانی است، همرسانی است. در اتحادیه ها، در عروسی، در فاتحه، در مراسم میتوانید که آنها را متوجه مسئولیتشان کنید و همچنین در کشوری که زندگی میکنید رسانه هاست، روزنامه هاست، رادیو ها دارین، تلویزیون ها دارید، با مسئولینشان بشینین، یک برنامه و پروگرام تعیین کنید. اگر امروز شما به درد مردمتان نخورید چی وقت به دردشان میخورید؟ چون واقعا مردم افغانستان در یک شرایط استثنایی و بسیار سخت زندگی میکنند. گران هیوادوالو، دی ویدیو په بسات قضاوت مکوئ. زینو یو ویدیو ویني او فورا قضاوت کوي چې بشردو سب تاسو د یو ژبې، د یو سیمې، د یو مذهب، د یو قوم سره مرسته کوي. مذهب خو د اسلام په صدر کې هیڅ وجود نه لري. اما که تاسو د مرستې ویډیوګانو په فیسبوک او یوټیوب کې وګورئ، تاسو وینئ چې په دا 11 کال چې د تاسو پیسې نه مرستې وشلې او 14 کال د وزارت او وکالت د خپل معاش نه مرسته کړي، هیڅ توپیر د انسانانو ترمنځ د ما په ځله کې نشته. ټول د خالق مخلوق ده. که موږ د خالق سره مینه لرو، د مخلوق سره هم باید مینه ولرو. اساسي دلیل چې خبره کې حسابدهي او شفافیت ده. هغه افغانانو چې مرسته لیږي دوی ببیني چې د هغوی مرسته ویشل شوی دي، د هغوی په امانت خیانت شوی نه دي، او بل دا چې دا ویډیوګانو نور افغانانو ته تشویق کوي، انګیزه ورکوي چې مرسته ولیږي. دوی چې دا ویډیوګانو ویني چې واقعا په امانت خیانت نه کیږي، پیسې په شفاف توګه مستحق خلکو ته ویشي، دوی جرأت کوي، اعتماد کوي، باور کوي، مرسته لیږي. د دې دپاره دي چې زه د تاسو نه غواړم چې په دا خیریه کار برخه واخلئ. برخه اخیستل دا ده چې مرسته ولیږئ، پیسې ولیږئ، او همدارنګه برخه اخیستل دا ده چې دا ویډیوګانو شر وکړئ په خپل فیسبوک کې، په نورو رسنیو، ټولنیز رسنیو چې تاسې لرئ، او یا په د اتحادیې د مسؤلینو سره، شوراګانو، په مراسمو افغانانو سره خبرې وکړئ، او په هغې هېواد چې تاسې یاست رادیوګان هم شته، تلویزیونونه هم شته، د هغوی د مسؤلینو سره خبرې وکړئ او یو پروګرام برنامه جوړ کړئ چې مرسته دلته راشي چې موږ بیوزلو خلکو سره مرسته وکړو. ډیره مننه. 58000 افغانی گرفتم، نمایندهشان حساب کردن، 15000 افغانی ده، د دوی استازو شمیرلی ده، هر یو ته 1000 افغانی ورکو، هر کدامشان 2500 میدیم که 1000 افغانی میشود. خان جان، برگ سبز توفیق درویش. تشکر از افغانا. برگ سبز توفیق درویش خان جان. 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 تشکر. برگ سبز توفیق درویش خان جان. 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 برگ سبز توفیق